بسم الله الرحمن الرحیم د اټوکیټ انسټالول. کلم چې د اټوکیټ سی ډي رام ته واچو نو راځو په مای کمپیوټر باندې کلیک کوو. ښه لومړی چې کله سی ډي واچو په وینډو ایکس پی کې هغه اټومیټیکلی سیټ اپ رن کیږي، خو بیا موږ ته میسج راکوي چې نیټ انسټال کړئ. نو موږ راځو څنګه چل کوو. کله چې موږ ته هغه سیټ اپ چالان شي هغه به اوکې کوو، موږ ته هغه میسج کې راځي چې نیټ انسټال کړئ. نو موږ راځو په مای کمپیوټر باندې کلیک کوو. کله چې دا اوپن کو راځو سی ډي اوپن کوو. سی ډي مو چې اوپن کا په دې کې موږ سره ډو نیټ فارمیټ 1.1 دې باندې کلیک کوو، اوپن کوو. کله چې دا اوپن کو ګوره دا موږ ځان سره انسټالوو. صحیح شو؟ یس. دا سیټ اپ په روان شي. دا چې کله وچلیدو یس او انسټال به کی. کله چې دا انسټال کو ګوره اوس موږ راځو دا موږ انسټال کړی دی، مخکې مې انسټال کړی ځکه مې اوس کینسل کړو. ګوره زه کنټرول پینل ته راځم، تاسو ته ښیم اډ ریموو کې دلته تاسو ته ښیم چې دا ما مخکې انسټال کړی دی. ګوره مایکروسافټ نیټ فارمیټ 1.1 دا ما سره انسټال شلو، 14.1 MB ځای ونیولو. کله چې دا ما سره انسټال شلو بعد لاغې څخه اوس څنګه چل کوم. سی ډي به په سی ډي رام کې وي، ابه نو باسي. راځي به مای کمپیوټر به اوپن کې. کله چې ما کمپیوټر اوپن کړل راوه سی ډي آټو پلی. صحیح شو؟ دا به کلوز کی. اوس سیټ اپ راځي. نیکس به کې او دلته به کلیک کې پی ورته واخلي، مطلب پاکستان. صحیح شو؟ پاکستان اردو. دلته به ته آی ایکسپټ نیکس. دلته به ته سیریل نمبر ورکړي، دا د سی ډي رام په پوښ باندې وي. ته چې کله بازار کې سی ډي والې په سی ډي رام پوښ باندې سیریل نمبر لیکلی وي، دا سیریل نمبر به دلته ولیکي. صحیح شو؟ نیکس به کې دلته نوم غواړي، نوم به ورته ورکړي. او دا لاندې دغه به ورته ورکړي انفارمیشن نیکس فل ورته وایي چې فل انسټال شي. نیکس بعد له هغې نه ته کولی چې براوس په واسطه ورته کوم ځای کې فولډر جوړ کړي، ډیسکټاپ باندې هر ځای کې ستا زړه وي هغه ځای کې انسټال کړي، هلته ورته فولډر. او که نه چې ډایرکټلی په سی ډرایو کې پروګرام فایل کې د انسټال شي نو بس همدا ورته پرېږده او نیکس کا. ښه ډسپلی د اټوکیټ شارټکټ په ډیسکټاپ باندې آیا د اټوکیټ راوړي او زه ورته هم راوړم، بس نیکس کا. کوم ځای کې انسټالول غواړي دې ځای کې هم ورته ځای بدلولی شي. ګوره چوز ا ډیفالټ ټیکسټ ایډیټر فار ایډیټینګ فایل. صحیح شو؟ نیکس نیکس کا. اوس به دا ګوره پلیز وایټ انسټالینګ ان پروګرس، انسټالیشن روان دی. کله چې دا دې ته راورسېږي نو بیا موږ مخکې ګورو چې څه کېږي. دا لږ انتظار غواړي.